د دې وجه نه یو مشهور ملحد چې هغه ته ویل کېږي انتوني فلو، دا د برتانیې یو مشهور ملحد ده او تقریبا 15 کاله د الحاد نه ډېره سخته دفاع کړې ده او د 10 نه زیات کتابونه یې په دې کې لیکلي دي. دا ملحد چې و ده ته به د الحاد ګول کیپر ویل کېده، یعنی دومره سخته دفاع به کول چې ملحدینو به ده ته د الحاد ګول کیپر ویل، یعنی دی د ملحدینو چې کم ګول دی هغه نه دی دفاع کوي، حارس و مرمه الالحاد به ورته ویل کېدل. دا تقریبا په 2010 کې وفات شوی دی. په 2008 کې د یو کتاب ولیکه او په دې کتاب کې وویل، د کتاب عنوان یې دا کې غوسته چې هناک اله دیر از ا ګاډ، دلته یو خدای شته، یو اله شته. او دا خپل څومره نظریات چې هغه 10 کال کې چې څومره نظریات راوړي او لیکلي او د هغو ټولو نه رجوع وکړه، ویل دا خبره زه بالکل منم چې اله شته، او ما چې کومې خبرې مخکې کړې هغه ټولې غلطې وې. نو کله چې د بحث نه وروسته بحث یو څوک وکړي، ضرور به دې خبرې ته رسیږي چې الله رب العالمین شته دی. نو که چېرته ملحدین تا ته دا ووایي چې الله رب العالمین نشته او قسمه قسم شبهات درته پیش کړي او قسمه قسم دلیلونه درته پیش کړي، نو په دې باندې پوه شه چې دا مجرد یو دوړه ده او یو غبار ده. کله چې د دې په مقابل کې حق راشي او یا د سړي باندې لږ سختي راشي، نو ضرور به دی دا الحاد چې دی دا به غورځوي او ضرور به حق ته رجوع کوي. د